پاکستان کې د ناامنۍ وضعیت دل یو شمیر سیمو کې پولیسو دندې پرېښي. راپورونه وایي د پاکستان په ډېرو سیمو کې د تحریک طالبان پاکستان ټي ټي پي لخوا د پاکستاني پولیسو په امنیتي پوستو او قرارګاو بریدونه ډېر شوي او په ځینو سیمو کې پولیسو خپلې پوستې پرېښي. وسلې، مهمات او وسایط هم د ټي ټي پي لاسته لوېدلي دي. په پاکستان کې د روان امنیتي او سیاسي وضعیت په تړاو ډول ډول تبصرې کېږي. د پوځي چارو شنونکي وایي په دغه هېواد کې امنیتي وضعیت او له دندو د امنیتي ځواکونو تښتېدلو هلته سیاسي ثبات ننګولی او د نظام پاشلو اندېښنې زیاتې کړې دي. دوی وایي د یاد هېواد پوځ د ولس په وړاندې زور زیاتی ډېر کړی او دغه چلند د پاکستان لپاره بدې پایلې لرلی شي. د پوځي چارو شنونکي اختر محمد وایي دا د پاکستاني جنرالانو او استخباراتي کړیو د کارونو پایله ده چې دغه هېواد یې له تجزیې سره مخامخ کړی. پښتنو او بلوڅانو خپل دښمن پیژندلی دا چې اوس د پاکستان د پوځ یو شمېر سرتیري او چارواکي د خپل قوم تر څنګ درېږي او د پوځ له لیکو وځي. ویلی شم چې دا به د یوه لوی تحول سبب شي. د پوځي چارو شنونکی ظاهر بهان وایي لومړی علت له ولس سره د پاکستان د پوځ ناوړه چلند دی، دویم علت په دغو سیمو کې د ټي ټي پي د فعالیتونو له امله د پوځ او پولیسو اړوندو کسانو خپلې دندې پرېښي او په کور ناستي. ورته مهال پاکستان کې میش ځینې خبریالان هم تاییدوي چې پښتونخوا او د پاکستان په ځینو سیمو کې یو شمېر پولیسو د وژلو له ویرې دندې پرېښي دي او له لاریون کوونکو سره یو ځای شوي دي. د دوی په خبره چې لوړپوړي چارواکي د عسکرو ستونزې نه اوري او اړ دي چې دندې پرېږدي او امن سیمو ته ځانونه ورسوي. آزاد خبریال طاهر خان هم وایي د خیبر پښتونخوا په لکې مروت کې چې پولیسو کوم احتجاج وکړه، وی ویل چې په پولیسو بریدونه زیات شوي، دا احتجاج د دې لپاره و چې هغوی ځانونه خوندي نه بولي. پولیسو په خپل احتجاج کې ویل چې کله پر دوی برید وشي نو د نامعلومو کسانو نوم ورکول کېږي، حال دا چې دا کسان ټول پیژني او هر څوک پوهیږي چې بریدونه څوک کوي. له تیرو څو ورځو راهیسې په ټولنیزو رسنیو کې ځینې ویډیوګانې لاس په لاس کېږي چې ښایي پاکستاني پولیس د هغو ولسي لاریونوالو سره یو ځای کېږي چې د پاو د ظلمونو پر ضد بلوچستان کې راپورته شوي دي. ځینې پولیس افسران چې خپله لاره یې جلا کړې د عامو خلکو په وړاندې د پوځ ظلمونه تاییدوي او وایي د پاکستان پوځ کور په کور جګړه پیل کړي او په بېلابېلو پلمو عام خلک وژني او شکنجه ورکوي. د پاکستاني پولیسو له صف یو جلا شوي افسر وایي زه د پاکستان پوځ او استخباراتي ادارې ته وایم چې دا به ستاسو لخوا وروستی کس وي چې وژل کېږي، د نورو کسانو د وژلو اجازه نه درکوو. د پوځي چارو شنونکو په خبره د پاکستان حکومت نه یوازې له امنیتي او سیاسي ستونزو سره مخ دی، بلکې په دغه هېواد کې اقتصادي ناسم وضعیت او دغه راز د پوځ او سرګرې ادارې ځینې کړنې هلته د نظام پاشلو امکان ډېروي او اړیکول یې په میاشتو او ان څو کلونو کې ناشونی کار دی.